السلام علیکم نو علومیتان چې تاسو به ټول لوغ جوړ بوي عزت منو د کمی افغانی چینې ساج کم یو دکاندار عزت منو نو په دوکا باندې غلط کار کړو ماغه دکاندار عزت منو گرفتار شولو او په خپل باندې ځانته یې کنځل کوي چې ما بد کړی دی هغه مې نو دا ویډیو تاسو ما سره په دې ویډیو کې کتل چې د دې ویډیو نه مخکې تاسو ته یاد غنو تاسو کو چاري زمون په دې نیوز کلیک چینل کې نیوی وی چینل هم نیوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو هم دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو اکی او ساده ټالې نشان و چې خار یو نیم معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسی عزت منو په سوشل میډیا باندې دغه افغاني جینی دغه ویډیو ډېر عزت سخت او یو شپه چې دکاندار ته نه به کې د ځان د پاره ویډیو هم کړو چې دا جینکې به بیا کو چرما سره دوباره غلط کار نه کې نه به به وته چې زتا زتا دا ویډیو وخم وای دا ویډیو زتا سو پلان ته یعنی زلیګم دغه جینکې عزت منو چې دین کړه چې د دې سره دغه ویډیو په سوشل میډیا باندې وای وای شپه دا هغه نه بعد به عزت منو د افغانستان محکمه ونی ولو او به کې دا په ګاډي کې کې نور دي او به کې دا عزت منو ټول خلکو ته اواز کړ د چاش دغه دکاندار دی چې دغه دوه جینکو سره یعنی غلط کار کړی دی د کې دا مخې مولا عزت منو ټول کړ دا او د ټول خلکو نه معافي غوښتي ده او ویل دي چې زبې به اس کړه داسې غلط کار نو کوم ځکه چې زبې چې تا یو ټیم رزق پیدا کو ما ته نو په کا چې دا انت غلط حرکت می کوي خو مې نوال په شو شمې دې باندې دا خبر نه لري صح هم چې جنې مې نه خپل نو وجل دا او دا دکاندار هم عزت مند پات دا افغانستان محکمه یې نه وجل دا خو مې نو دا خبر نه دور دي کې سلشته نشته دي هغه دکاندار دې عزت مند ژوند دې محکمه ولا چې کم دې چې کم سزا دا هغه بو ولا وای کې او واپس به پرې دې زمونږ د عزت مند تن نو معلومات د دې پورې د نوې معلومات په اړه ساز زمونږ نیوز کلک چینل ده سارا سبسکرایب کوي خواه که ساده تالی نشان وقت خواه یو نیو معلوماتی ویڈو تاسو تا پاسانی باندې تر ورسی.